یوا بادی کړی د تو سپاتا د چ الله سولا دغه د شتګر د په خلاف ضرور صحیح بادی ما کړی د اچان پټا نه دو ننیا یا سابو یا یا پیر ما حوی دی کوته س یو رنگ مو تا رو کړی دی چې د شتګر دای دا تو سو ما نه چې د شتګر جو نه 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 کوم ویا یا د شتګر دیو نه نه زدا چا سره یو زده دغی پاکستان ده داره سره یا ده امایی ده یسایی ده فوت سره که ده تاویایی توسه ده شدگرد نن وزیر کن پا مومن ده بلیم لگاوی چه تا ده شدگردیه تا ده پاکستان ده داره سره چرکاوی تا ده فوت سره چرکاوی تا ده یسایی سره چرکاوی نن ده بحار داره رو نواتی دی لکه سرانگه چه شرپاو من دلس وکا کما چه ده پینزل اسکو لکه صدا درکشه وچاله دلا زخه چې دا دې باسو بیا چې اتفاق وکا کی به مطالبه دې دی پاک شاول په سر څه ځای نن کا دا حکومت تاو یې چې دا کیم څه شری دی دا ځي ما ورې دا ځي ما ورې دا کوم وخت سای شي دا جوړه تاوال مو کړای دې چې دا شي تاتار مو والای دې ار سړی لګیا دا چې یو جو دا صدګر دی ہے اس کے پیچھے ور دی یار تے کا مطلب صدائی کوم ویل پجن بندیا باڑ آوے ویل نقصان ور کا خپل زون تا خپل زون تا سوچ وکے چھ کیم انصاف تای بے انصاف پر وشتل سوال زیا اے دگی کوم پہ حق سے چمور سے ویلی دی لیازت سے ویایو ویس ساڑی موجودی کدائی سی دا تو سنارا نوا دا دے مووی وسکین دغه کیزه خلک میشته نومرو کړای دی چې په دغه شی باندې صحیح و چې سابو په دغه شی سره غلط نشي وې سو وزیر م کوم ته دغه موکا شتا دی چې لیا اف شای نه دی شي دا یور کې دای شي چې تر هر څه پورا په لاو شي کده د پی شیرو تام ول نشي ته مو تر څه حکومت یې لور دای زداس نه چې غوښای څه دا شای دی چې کوم سوچ په منده وکړي اے وزیر سارا جانے دے بل شاہ سارا جانے دے زن دے پاشتانے دی شماریوں نہ دے مسجد دی شماریوں نہ دے وزیر دی شماریوں وہ صرف دخشی تا سوچ وکے چھے انڈیا سے دا کا صوبہ جوڑا نش زکا دی شماریے دے اے رچائیے چھے چاہ زور آنکڑا ہے وہ دے اے بھی وطرنا پس لی دلائی ہو اے بھی ننیو سا بویا بلا رہ دیو کا پنیو زنے سکوری کا ہر سکتر سرا کا ویا دی شمالا دے مخفل لائی نہ میں پر کلوم بندے دا کرنا تا شاول آئی دائی نہ میں پر بل شاہ بندے شاول آئی دائی پر خفل زون بندے دا شاہ زم کڑی دا زدہ مشون تا دا تیل کا وہ چلا یور دا نقش رہے چیئے دلی روکتان دا ورش دا ورش